سلامونه او ښې چارې ګرانو دوستانو په دې هیله چې جوړ او روغ به یاست او د صحت جامع مو پر تن وي. بیا هم زه مسلم وردګ یم. غواړم چې تاسو ته د آلماني ژبې د ګرامر د درسونو د لړۍ په ادامې سره د اتسوای نیو او بیا هم د اتوا سطح یا لیول د ګرامر برخې لومړی درس تاسو ته وړاندې کړم. راځو موږ تاسو په لومړي درس کې لومړی عنوان لرو چې Grammatik auf einen Blick Studio D A2 Teilband 1 und 2 یعنی لومړی په د شټوډیو ډي A2 یعنی شټوډیو ډي خو د کتابونو یوه لړۍ ده. بیا د A2 سطحې کتابونه چې دي هغه یعنی عموم کې لیول یو لیول دی، ولې کتابونه یې په دوو برخو باندې ویشل شوي چې یو ټایلباند 1 یعنی لومړۍ برخه او دوهمه برخه. دلته وایي چې د شټوډیو ډي کتابونو د A2 سطحې یا د A2 سطحې د شټوډیو ډي کتابونو د A2 سطحې د ګرامر برخې ته یوه کتنه einen Blick یعنی یوه کتنه یعنی یو نظر د شټوډیو ډي کتابونو د A2 سطحې یا لیول د ګرامر برخې ته یوه کتنه یا یو نظر. اوس راځو دلته موږ تاسو په لومړي درس کې کوم عنوانونه وایو. په لومړي درس کې لومړی عنوان دی چې Gründe ausdrucken. Grund یعنی دلیل ته وایي او Gründe چې دی جمع حالت دی. Gründe ausdrucken یعنی د دلایلو څرګندول یا ویل یا وړاندې کول. Nebensätze mit Weil څنګه کولی شو موږ تاسو یو دلیل وړاندې کړو، یو چاته یو دلیل ووایو. موږ تاسو یو دلیل وایو د فرعي جملې په واسطه سره چې هغه فرعي جمله په وایل سره شروع شوې وي. وایل په معنا دی ځکه چې دی، ځکه چې مثلا زه وایم چې زما انګلیسي زده ده. یو چاته سوال پیدا کېږي یا ما انګلیسي زده کړې ده. یو چاته سوال پیدا کېږي چې ولې دې زده کړې ده. دا د ولې ځواب به موږ ورکوو په ځکه چې سره، ځکه چې دا زموږ د مکتب یا د ښوونځي یو مضمون و. بل وایي چې seine Meinung ausdrucken کله چې تاسو خپل یو نظر وړاندې کوئ، یو چاته یو نظر څرګندوئ، یو نظر ورته وایي، یو نظریه ورکوئ، بیا به څنګه وایي؟ Meinung نظریې ته وایي. نو دا موږ تاسو څرګندوو د Nebensätze د فرعي جملې په واسطه سره چې په das سره شروع شوي. das معنا چې، دا ویل معنا ځکه چې، das معنا چې. بل دی Nebensatz mit als. Nebensatz یعنی فرعي جمله د als سره. als معنا کله چې، کله چې یعنی مثلا زه وایم کله چې زه اووه کلن وم، زه د مکتب په لومړي صنف کې وم. کله چې als معنا کله چې. بل دی einen Zweck ausdrucken یعنی د یو هدف څرګندول، د یو مقصد یا هدف څرګندول. Zweck مقصد یا هدف. یعنی څنګه موږ تاسو کولی شو مثلا زه وایم چې زه هر سهار سپورټ کوم. یو چاته سوال پیدا کېږي ولې سپورټ کوي، مقصد دې څه دی د دې سپورټ کولو نه. زه ورته وایم د ما مقصد دا دی چې زه روغ پاتې شم یا صحتمنده پاتې شم. دغه چې ته موږ تاسو دوه استفاده کوو، دوه کلمات استفاده کوو چې یو او څو دی او بل damit دی. راځو بل دی Bedingungen und Folgen. Bedingungen یعنی شرایط او پایلې. څه معنا؟ مثلا زه وایم کله چې باران وریږي نو زه چترۍ رااخلم. یعنی د دغه چترۍ رااخیستلو دپاره شرط څه دی؟ د باران وریدل دي. نو که باران نه وي خو څوک چترۍ نه استفاده کوي. شاید په ګرمي کې استفاده کړي خو د هغې دپاره بیا هم ګرمي چې ده یا لمر چې دی دا خپله یو شرط دی. یعنی یو شرط Bedingungen شرایط او Folgen او پایلې څه دي؟ پایلې یعنی د چترۍ رااخیستل. یعنی Nebensatz mit wenn کله چې موږ تاسو یو شرط وایو او د هغې پایله ورته کوو نو بیا موږ تاسو Nebensatz یو فرعي جمله په wenn سره وایو. اوس راځو لومړي عنوان ته. لومړی عنوان دی د موږ تاسو په
Gründe ausdrucken یعنی د دلایلو څرګندول. neben Sätze mit weil یعنی کله چې موږ تاسو یو چاته یو دلیل وایو نو موږ تاسو یو فرعي جمله په وایل سره شروع کوو او دلیل ورته وړاندې کوو یا څرګندوو. مثلا لومړی دی مثلا دلته دی Hauptsatz Hauptsatz یعنی دواړه Hauptsatz دي یا اصلي جملات Hauptsatz یعنی اصلي جملات وایي چې ich habe Englisch gelernt یعنی ما انګلیسي زده کړه. یو چاته سوال پیدا کیږي چې ولې دې زده کړه مقصد دې څه و یعنی دلیل یې څه و چې تا زده کړه. نو که زه چې دا دلیل یې ونه وایم صرف همدغسې یو اصلي جمله بیرته ووایم یعنی دغه دلیل د اصلي جملې په ډول کې ووایم نو دغه دوې جملې ویل یو د بل سره ارتباط نه پیدا کوي یعنی یو څه شانته بې مفهومه ښکاري. مثلا زه وایم چې ما انګلیسي زده کړه Es war ein Schulfach دا د مکتب یو مضمون و. نو که زه وایم چې ما انګلیسي زده کړه ځکه چې دا د یو مکتب یو مضمون و یعنی دلته اوس دا دواړه جملې سره یو ځای شوې نو یو مقصد یو مفهوم یې پیدا کړ. نو په دې خاطر باندې دلته دغه ډول جملاتو کې چې دلیل وړاندې کوو یا څرګندوو نو موږ تاسو په وایل سره جمله شروع کوو او په دې سره زموږ تاسو جمله دوه جملې چې سره ارتباط پیدا کړي نو با مفهومه کیږي یا معناداره کیږي. نو اوس وایي چې ich habe Englisch gelernt یعنی ما انګلیسي زده کړه weil es ein Schulfach war وایي ځکه چې دا د مکتب یا ښوونځي یو مضمون و. weil ته مو ډېر زیات فکر وي weil سره همیشه weil یعنی لومړی په سر د جمله کې یعنی د neben Satz یا د فرعي جملې په سر کې راځي او فعل همیشه د weil سره په جملې په آخر کې استفاده کیږي. دې ته مو په لیکلو او ویلو دواړه کې باید ډېر فکر وي. بل دی ich fliege nach Deutschland یعنی زه سفر کوم آلمان ته weil ich Facharztausbildung او یا هم Masterstudium او یا هم Bachelorstudium weitermachen möchte. وایي زه آلمان ته سفر کوم ځکه چې زه غواړم چې طبي تخصصي زده کړې او یا هم ماستري او یا هم ووایم چې د لیسانس زده کړو ته هلته ادامه ورکړم یا ادامه ورکول غواړم ځکه چې هلته طبي تخصصي زده کړو ته ادامه ورکول غواړم ځکه چې هلته لیسانس زده کړو ته ادامه ورکول غواړم او یا هم د ماستري زده کړو ته ادامه ورکول غواړم بیا هم فعل په آخر د جمله کې. بل دی morgens treibe ich Sport یعنی morgens که چیرې دلته زه اوس دا صرف morgen ووایم دا په دې معنی چې زه سهار سپورټ کوم خو که چیرې morgens ووایم یعنی دا په دې معنی چې زه هر سهار سپورټ کوم هر سهار morgens معنی هر سهار treibe ich Sport یعنی زه هر سهار سپورټ کوم weil er besser für Gesundheit ist ځکه چې دا د صحت لپاره ښه دی. بیا هم weil په سر د جمله کې یعنی د neben Satz یا د فرعي جملې په سر کې او فعل په آخر د جمله کې او دلته مو فکر وي چې کاما مو هم هیره نشي د Hauptsatz نه وروسته کاما بیا weil په سر د neben Satz یا د فرعي جملې په سر کې او فعل په آخر د جمله کې. اوس راځو دلته دی چې ریګل یعنی قانون څه دی قانون موږ تاسو دلته وویلې دلته بیا هم یو تکرار وایو im Nebensatz steht das Verb am Ende یعنی په فرعي جمله کې موقعیت لري فعل په آخر د جمله کې دا موږ تاسو دلته وویلې der Nebensatz beginnt mit weil او فرعي جمله چې دغه په weil سره شروع کیږي. ښه راځو بل دی موږ تاسو لرو seine Meinung ausdrucken بل عنوان دی seine Meinung یعنی خپله نظریه وړاندې کول یا څرګندول. neben Sätze mit das څنګه موږ تاسو وړاندې کوو یعنی د فرعي جملې په واسطه سره چې هغه کې موږ تاسو das استفاده کوو یا فرعي جمله د das سره. مثلا وایي چې ich denke dass Mohammed ein gut Mann ist وایي زه فکر کوم چې
محمد یو ښه سړی دی. بیا هم das د نظریې د کلمې نه وروسته مثلا ich denke زه فکر کوم د هغې نه وروسته کاما بیا das او فعل هم بیا اخر د جمله کې دې ته مو بیا هم په ویلو او لیکلو دواړو کې باید فکر dass Mohammed ein gut Mann ist چې محمد یو ښه سړی دی. بل دی ich meine dass das Auto zu teuer ist وایي زه د ما مطلب دا دی ich meine د ما مطلب دا دی dass das Auto چې دا موټر ډیر قیمته دی. بیا هم das د Nebensatz یا فرعي جملې په سر کې او فعل په آخر جمله کې. بل دی ich habe gesagt dass ich das Auto zu teuer finde یعنی ما وویل چې دا موټر ډیر قیمته دی. ښه راځو بل دی ich denke دلته یعنی یو فعل و په جمله کې. اوس که چیرې په یو جمله کې ماډل ورب استفاده شوي ماډل فعل استفاده شوي او یعنی ماډل فعل چې استفاده شو د هغې سره یو بل فعل وي یعنی دوه فعله په جمله کې استفاده شوي نو بیا څنګه کوو؟ بیا ich denke dass du nach Hause nicht gehen darfst یعنی زه فکر کوم چې ته اجازه نه لرې چې کور ته ولاړ شي. دلته ماډل فعل چې کله یعنی ماډل فعل چې دی دا په آخر د جمله کې راځي. ماډل فعل ټولو نه آخر ته ځي او gehen او اصلي فعل چې دی هغه هم آخر ته ځي خو د ماډل فعل نه مخکې راځي. نو دلته دی اوس بیا هم قانون دی وایي چې im Nebensatz mit Modalverb steht das Modalverb ganz am Ende یعنی په Nebensatz کې یا په فرعي جمله کې ماډل verb یا ماډل verb موقعیت لري ganz am Ende یعنی تر ټولو نه آخر یعنی لومړی چې دی اصلي فعل راځي او ماډل فعل چې دی هغه ټولو نه آخر ته ځي. نو دا هم و د دې کې قانون. بیا هم د دې درس یعنی د لومړي درس د پاتې برخې لپاره او د ګرامر برخې د نورو درسونو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او همدې چینل له لارې موږ تعقیب کړئ او زموږ سره اوسئ.